السلام علیکم ګرانو کتونکو دا وخت تاسو ګورئ بازیر نیوز درمه آزاد باندې نه نیخ پنیغه او رونو دا وخت ګور وریږي سواد درمه کې رونو تاسو ګورئ ډېر ښکلی موسم دی درمی وخت درمی کې دا وخت چې دی ټمپریچر دو دی او تاسو ډېر مزانه ښکلی موسم دی موږ دې مزې الو او تاسو دې مزې واخلئ او خاص کر جو دی د مسافرو دپاره دا ویډیو ده چې هغو نیغ په نیغه زموږ سره وګوري او د ښکلي موسم د فوندونه ولي د تحصیل مټه علاقه ده درمی ده درمی سره خوا به کلی آزاد بانډه ده تاسو یې نیغ په نیغه ګورئ ډېر ښکلی موسم دی غرونو سپینې صادرې اغوستې دي هر څه هر طرف ته سپینې واورې پرتې دي ظاهرشاه بای ډېر یخ دی یخ خو ډېر دی خو مزې هم ډېره زیاتره ماشاءالله سرور ورور دا تحصیل مټه ده درمی سر خو بره کلی دی آزاد بنډه دا وخت واورې ورېږي په غرونو باندې لړې دي ډېر مزهناک او ډېر ښکلی موسم دی موږ کوشش کوو لړه لږه زیاته ده چې انشاءالله تاسو ته ښه برابر وخوا چې تاسو خوندونه واخلئ جی امان الله دا سواد ته رور مې سواد کې مړې تحصیل مټه ده دا خان راحت کوټه درمی آزاد بانډه ده رحیم افریدی وعلیکم السلام ډېره مهرباني رور ستاسو ریکوایرمنټس کولو عبدالعلی رور دا سواد دی روره سواد کې درمی آزاد بانډه تحصیل مټه سعودی عرب مسافر د خاص کر او د دوبۍ د ټول خلیج ممالک دمام کې موري وریږي روخ دلته خوندونه ډیر زیات دي دلته ووري وریږي
والیم پول دی والیم خو بیخی پول دی نامان الله رو رو باراد نرشه و سریب وارو وریگی وچه وچه وارو وریگی او دا زن سر شیر گرو دا ویدیو شیر گرو نور مرگری دیم خوندونه وخلی طول مساپر رو دا طول دونه دا خواسته شده ویدیو شیر گی دا وخت دی ټمپریچر دو دی ډیر زیات یخ دی خو مزیم ډیر زیاته ده عبید عالم روډ دا سوات دی سوات کې تحصیل مټه او درمه علاقه ده آزاد بانډه حاجی نواب صاحب ډیر مهرباني تاسو کمنټس کولو الله دې کړي تاسو راځي تاسو دم خوندونه واخلئ از یو لرو دا سوات علاقه را تحصیل مطه و درمه نشاد ازاد بنده از اون پا قطر که چکم مسافر رو ندی اگر طول دا زرنا سلامو ندی تمام مسافر چه دنیا با کم کم گوٹ که دی از اون پاکستانی رو ندی طول دا سلامو ندی زرنا او دا وخت غرونو باندې لړه ډېره زیاته تاسو په دې نور خوند هم اخیستی او غرونو باندې بیا ډېره واوره ده زه کوشش کوم خو واوره برای راس ورېږي یار تاسو ته غرونه وښیم خو په غرونو باندې لړه ده د دې وجه تاسو په نظر نه راځي مونږ کوشش کوو انشاءالله تاسو سره تمام مناظر وښایو کم مرگری چه کمیانس که در طولو دیره منه نه زبیر احمد سه دا تحصیل مطا او درمای علاقه را ازاد بنده کم روڑا چھو گوری او کوشش وکی دا ویڈیو مخ کے شیر گا چھو تمام مسافر روڑا او گوری او ار سڑی بڑا درمانی چھر منگ باوری والی دینا بس تاسو دا شیر گا چھو نور روڑا او گوری حاجی نواب صاحب دا وخت د قطر زمونږ ویډیو ګوري د قطر ټول مسافر د زمونږ د زړه نه سلامونه آصف خان او آصف خان نه ډېره مننه شکریا ستاسو او خوش
जी इकराम खान दस ये स्वात है, तहसील मटा, स्वात के इलाके आजाद बांडा। आओ अकबर महमूद डेरा यखनी था जो और तो दगसे वाले आड़े मंगो यखनी डेरा ज्यादा था सही खबर था हमंगो अच्छा था सिर्फ फंदुना वाले ऐसा सिर्फ पारा वीडियो को हमंग ना मुसाफर रूने को रे फंदुने ते वाखली او دا د بازیره نیوز کوشش دی خپل ویور سچ دی هر قسم حالات خو دی خو نه او یی پزل واحد بای دا سواد کی دغه تحصیل مټه دا از درمه نشد آزاد باندې درمه علاقہ دا برکت بای ډیره مهربانی ساسو زمونږ د ملی شمرګری ګوري دا هم ډیره مهربانی ټول ته زمونږ سلامونه او دا ویډیو شیر کړئ ټول ملګري ته خوندونه واخلي وای ګوري تاسو ټول وروڼو د کمنټس کولو ډېره ډېره مهرباني و یوسف خان ورور وعلیکم سلام څنګه ورور تاسو ښه برابر یی زیاد نه زیاد دا ویډیو شروع کړئ ټول وروڼو ته جی ہم جد رور میں دا آزاد بانڈا دا تحصیل مٹا سواد کے دے وقت سے گو رہے واورے کم مرګری چې د خپل مسافر روند سلامونه کوي یا سعودي عرب دوبه یا قطر یې نو موږ د نومونه واخلی موږ تاسو سلامونه ولېږو ټول روډو د کمنټس کول ډیر مهرباني دا رور مې مزبل جان دا سواد ته تحصیل مټه او درمه علاقہ د آزاد بانډا
دا وخت تاسو ګورئ بالکل برائے راست واوره اوریږي. تاسو مناظر خیم نیخ و نیخ دا بازیر نیوز برکت علی د ملیشا نه تاسو ته تاسو نور ټول مرګرو ته سپیشل سلامونه. د موسمیت مطابق سبا نور جگونو کم دوا اور امکان دے او باقی د اللہ خوخه دا اللہ دے خیر رفیق کی ہم بتا سو انشاء اللہ دا مناظر خیو بازیر نیوز نا نیخ پنیغ انشاء اللہ. ڈیر مہربانی سب ریکمینڈس کو بولو عدنان ربی او منور خان منور خان اور تو سر کم دینا خبر ہے کہ وہی ماشاء اللہ تو سر آ جائے گا سر ڈیرا زیادہ مہربانی ڈیرا مننا برکت علی رو ڈیرا مننا سو زه کوشش کوم چې دا علاقې ته ټول تاسو ته وښیم. حضرت حسین سلام کوي برکت علی د ملي شاخ و سلامونه کله بول کوي. ضرور میں تھا سواد علاقہ تھا خیرو میرے کراچی ٹول مرغیور تو سلام آیا تو پلا کراچی نہ رکھ لے ماں موسم نے میرے خوندوں آ گسو دا ویڈیو شیئر کی خپل مرګرو سره. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول مرګرو د کمنټس کولو میرا شکریہ ډیر مهربانی رور می منور خان صاحب د قدر نه ډیر مننه ساسو قدر کی سونه مرګری دی سونه ډیوالانی دی ډیوالان دی ټولو ته سلامونه سلامونه قبول کی رو را میں موسم ڈیر زیاد یخ دے ہم ستاسو پر را لو جدی خپل مینوالو در موسم وخ وینو مزه دی واخلی دا باور ویني نه خنيغه ام وخت کې دا ویډیو شیر کړي خپل مرګرو سره چې چانه دې درځه وینو خوندونه دی واخلی. زه کوشش کوم چې دې سم تاسو خو هم خو یار لڑا دے ڈیرا زیادہ نو داسی
دا واورې نن سهار تقریبا شپږ بجې شروع شوې دي او دا اوسه پور ورېږي. دا وخت ملم جبا کالام بحرین سواد په مختلفو علاقو باندې واورې ورېږي. دغسې زموږ په علاقه باندې نن چې ده واورې ورېږي. د وزیر نیوز په سکرین باندې تاسو برای راسي نه دا وخت آزاد بنډې نه عدنان رفیع د رور مې دا سوات علاقه ده تحصیل مټه دارمې خوا ده آزاد بنډه ده. مسافر رونو ته اکثر دا احساس کېږي چې یار څنګه به یې موسم به څنګه یې واوره نو دا ټول خیم رو تاسو ته مونږ ښایو د بازی رف سکرین باندې چې تاسو وګورئ خوندونه ترې واخلئ. الله دې وکړي چې ټول رونه به ډک منګول باندې راشي. الله دې دلته ټولو ثواب وکړي په دې خپل ملک باندې. کریم الله رول میزه خویم دا تحصیل مټه دا سوات دی درمی سره آزاد بانډه. دا تقریبا د مټې نه 26-27 کیلومیټر کې دی تحصیل مټې نه. دا چې کوم ګبین جبه روډ دی په دقه روډ باندې درمی علاقه ده. د درمی سره خواته آزاد بانډه ده. دا زمنګ علاقہ آزاد بنډه را دی کې دلته سسته سسته خیم خو دلته کې لړه ده. د دې غره شاته چې بیا ده دغه غره د غره شاته کې چې ګبین جبه ده. اجی دا ویڈیو تا سو کتلا سیدا بازی نور دوستان سره شیر کئی. بازی نیوز کوشش تا هر پروگرام جرے تا ستا نیخ پنیغ وخی. نور سو معلومات ام انشاءاللہ مخیل عزیز تا سر بے شیر کو. بازی نیوز گو رہی رونو. دا وخت موسم ډیر یخ دی زما چترۍ شي دا هم ګډه وډه شو ده. ما پری دولا له سره کې اجازت امید لرو تاسو په ویډیو نه ډیر خونه غسه رونو. زه پرید الله ستاسو غواړم اجازت. د الله په امان.